د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ډیر نیازبین نو سه د پیغمبر علی السلام مبارک جګر گوشه د حضرت علی المرتضی حیدر کرار رضی الله تعالی عنه لخت جګر د خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د سترګو تور حضرت سیدنا حسین رضی الله تعالی عنه هغه د هغه ملګری چې شهیدان شوی دی د حق د پاره هغه ورځ د عاشورې ورځ په دغه ورځ باندې د عظیمه واقعه پېښه شوې ده. حالانکه دغه واقعه کې څه ذاتي غرض نو څه دنیاوي لالچ پکې نو څه د دنیا مفاد پکې نو صرف دا خبره وه چې سر داد و نه داد دست در دست یزید حضرت حسین رضی الله عنه هغه وی د سر قربانی ورکول آسان دي خو د باطل په لاس کې لاس ورکول چې دا ګران دي زه باطل ته سر نشم ټیټولی نو سر یې ورکو خو لاس یې د یزید په لاس کې ورنکو د حق هغه جنډه پورته وساتله. همدغه وجه ده چې څومره زمانې تیریږي د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه هغه بې مثاله کردار د هغې هغه اهمیت ورځ ورځ داسې واقعیږي. شهادت حسین در اصل مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا قربانی دا مسلمان تدا پیغام ورکی چتب دا باطل سر سمجھوتن نکے. قرآن مجید فارق بین الحق والباطل اللہ را لے گلے دے فرقان دے دا حق و دا باطل پمیس کے دا پہچان دا پارا اللہ را لے گلے دے چھ حق تا حق ویلشی او باطل تا باطل ویلشی. نو مسلمانانو تاسوبم حق دا حق وای او باطل تا باطل وای او دا حق او دا باطل په منځ کې بس سمجھوتا نه کوي چې راځه کچھ لوگ کچھ دو باندې خبر وکو سبستا ومنو ستو من روغ به وکو. نا حق تا حق وای باطل تا باطل وای رښتیا او تا رښتیا وای دروغ او تا دروغ وای. دا کردار دی د امام حسین رضی الله تعالی عنه. نو که په دغه کې بیا د سر قربانی مراد لا نو دا غینه به مسلمان رستو کیږي نه. زمونږ ټول اسلامي تاریخ دا د قربانونو ډک دی. تیره میاشت د ذوالحجې چې وه هغه د قربانۍ میاشت وه. د ابراهیم علیه السلام عظیمه قرباني چې خپل زوی راسم لی او په مرۍ باندې ورته چاړه راکاږي نو دا تاریخ د اسلام ټول د قربانونو ډک دی. غریب و ساده و رنگین ہے داستان حرم نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. ټول قربانۍ قربانۍ دي. محرم کې قربانی او په ذوالحجه کې هم قربانی. ابتدا د قربانی نه او د اسلامي کال انتها هم په قربانی باندې. نو مسلمانا زه او ته بس قربانی ورکو چې وې سر له خوب راځي جمع ته نشم پاسې دي او ماسپخین می ګرمي کېږي مازیګر سودا ته ځم ماښام د روټۍ وخت دی او دغه پنځه منځونه دام جمع سره نشي پوره کولی د حرامونه ځان نه ساتي د الله حکمونه په هغې کې سستي کې او بیا ویزم قربانی ورکوما نو زه ته بس قربانی ورکو. زمونږ تاریخ چې دی هغه د قربانونو ډک دی. نو مسلمان ته پکار دی چې دی هغه خپل تاریخ ځان ته مخې ته ساتي. د امام حسین رضی الله تعالی عنه هغه کردار هغه دی ځان له مخې له ساتي. د حضرت فاروق اعظم عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه کردار ځان له مخې له ساتي. د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه د تمام صحابه کرامو د اهل بیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اسوه هغه ځان له مخې لکی او دا غي مطابق د بیا زندگی تیری. دشمنانو د مسلمانان دا اصلي هدف نه په بل طرف باندې اړولی دي. په کار دا و چې دې ورځو کې هغه سیرت طیبه بیانې دي د صحابه کرامو او د اهل بیتو چې د دې پیروي وکړي د دې په لار باندې لاړ شي نو تاسو به کامیابیږئ. نو خلقو ته څه جوړه کا خلقو مسلمانان په خپلو کې تقسیم کا څوک په یو ډله کې شو څوک په بله ډله کې شو او بیا په یو بل باندې د کفر فتوی او د شرک او د ګستاخۍ الزامونه دا شپې ورځې د عاشورې ورځ د محرم دا ورځې احادیث مبارکو کې د دې ډېر لوی اهمیت او فضیلت بیان شوی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د رمضان د روزو نه پس بهترین روزي چې دي هغه د الله د میاشتې چې محرم ده دا هغې روزي دي. محرم ته شهر الله ویلی دی. دا د الله میاشت ده محرم. نو د دې دا روزي دا د رمضان روزو پسې ډېر لوی اهمیت لري.
دارنګي د عاشورې د ورځې متعلق حدیث مبارک راغلی دی چې د عاشورې د لسم محرم دا روزه چاونی و زما دا یقین دی په خپل رب باندې چې الله تعالی به هغه کس ته د یو کال ګناهونه معاف کړي چې یو روزه د محرم چاونی و د عاشورې او بیا عاشورې سره یو روزه یا مخکې یا وروسته نیول پکار دی چې د یهودو سره مشابهت را نشي د عاشورې متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د عاشورې په ورځ په خپل اهل عیال باندې وسعت راوستو خرچه پې زیات وکړه د عاشورې په ورځ باندې خوراک په دې بچو باندې چا زیات وکړو ښه خوراک یې پې وکړو ښه فراخي پې راوسته نو الله تعالی به دې کس ته روزي فراخه کړي الله تعالی به ورته رزق فراخه کړي ټول کال به د دغه رزق بیا فراخي نو دا مبارک شپې ورځې دي په دې کې افراد تفرید نه ځان بشکول پکار دي او هغه طریقه د خپلو مشایخو د خپلو بزرګانو په هغې باندې تلل پکار دي او د دې چې کوم روژه نیول دي او کوم آداب دي د هغې مطابق د دې اهتمام پکار دي الله تعالی دې مونږ د حق تابعداري نصیب کړي د افراد او د تفرید نه دې الله تعالی مونږ وساتي او د خپلو اسلافو د خپلو مشایخو اولیاء کرامو په نقش قدم باندې تلل دې الله تعالی زمونږ نصیب کړي.